ډاکټران ورو دونکو بیا هم سړی وشي. ډاکټر صاحب، د اقتصادي تړخونو په اړه زموږ د بهرنیو چارو معین هم یو ښه ټکو ته اشاره کړې ده، ویلي چې که تاسو د ورېښمنو د لارې مسله یاده کړه چې هغه هم یوه لویه ستره پروژه د سیمې لپاره څه کېدای شي، خصوصا ګټې به د افغانستان لپاره څه ډېرې اوسي. هغه ویلي که دغه لار د افغانستان له لارې څخه نه تېرېږي نو سیمه به له جدي امنیتي ګواښونو سره مخ شي، او که دغه لار له دې لارې څخه تېرېږي د امنیت د خوندي کولو لپاره څه به دغه هېوادونه هڅه کوي، افغانستان به د امنیت په برخه کې خوندي شي، دا هېوادونه به هم بیا خود به خود خوندي شي. رښتیا هم دغه یوه پروژه په مجموع کې د دغه ډول لویو پروژو د ورګډېدو او یا هم د هېوادونو د یو ځای کېدو مسله څومره امنیتي ستونزې راکمولی شي؟ ډېرې کمولی شي. ما غوښتل زه ووایم، تاسو اشاره وکړه، ما دغه ابتکار د منګه د معین د وزارت خارجي واقعا ډېر خوښ شو، د ما د تایید وړ ده. ډېر دوی فیصله کړې وه تر څو چې په افغانستان کې امنیت راځي، او دوی کوی سي چې پخوانۍ لاره د ورېښم چې یوه شاخه د افغانستان له منځه تېرېده ژوندي کړي، دوی همدغه لار د افغانستان نه خارج په شمال د افغانستان کې مرکزي آسیا نه تېرې کړي تر ایران پورې. ډاکټر صاحب، اجازه راکړئ، د افغانستان له شاخې نه که تېر شي، د افغانستان له خاورې نه که تېر شي، که د افغانستان له بهر له خاورې نه بهر تېر شي، کومه لنډه راځي اقتصادي کومه ده؟ دا خو داسې ده چې موږ چېرته ځو، کوم ځای ته ده؟ ورېښمو لار نه تنها اروپا ته تله، دا شمال د افریقا ته هم تله دغه لار. دغه دا کراسي غته شمال ته، ایران ته، بل ایران زه د دې د په خلیج د فارس ورته دی یا خواته ورسی زی من ته سي راځي، له دې خواته راځي، دا دغه لار له هند او له پاکستان او له دوی سره بهر ته راځي. دا وسایل دي راځه په موږ ورته دیږي په تتنګي د ورېښم چې موږ ورته وایو، زی پاکستان ته، له پاکستانه زی هند ته، او په بهر د هند ته، او د بهر هند بیا وسلی دي بهر بهر د هند هغه لري چې خواته بیا افریقا پرته ده، خواته عربي مملکتونه پرته دي، او خواته نو بیا ایران په کومې نقطه کې وسلوي؟ ایران خو هغه بله شاخه ده چې دغه ځای راځي، له پاسه د سبا د ازان راځي، ایران ته ترکیې ته ځي، بیا هغه ځي اروپا ته. پاس دې ورستیو کې یو اورګاډی ایران ته ورسېده چې ډېر زیات استقبال هم شو، پخوانۍ لاره تازه شوه، نو دا هم د افغانستان پورې اړه وه چې افغانستان امنیتي ستونزې ډېرې وې، دا لار جلا شوه. یقینا د افغانستان امنیتي سوی دلته، خو موږ د اورګاډي لار هم په تاجکستان کې لرو، هم په ازبکستان کې لرو، هم په ترکمنستان کې لرو، چې هلته هغه کېږي اوسلېږي دا هغه لار. موږ خو اوس ډېر کوشش کوو چې وعدې سوي دي چې ترکمنستان نه هم یو شاخه دې غراسي موږ ته دي اورګاډي، له ایران نه هم یو شاخه دي اورګاډي راسي، له ازبکستان هم راسي، او دلته بیا یوه حلقه یي هغه وصل سي چې چین ته لاړسي. او چین هم په دې وروستیو کې د موین په ناستې سره وویلي چې له چین څخه به تر مزار شریف پورې د راسي کړي وصلېږي سره دغه ټول سره. ډېر مهمه موږ ته په دې قسمت کې هغه د چابهار لار هم ده چې پخوا تنه سړک فکر سوی و، مګر په دې اخر کې هند فیصله کړې ده چې له چابهار نه به پخوا خو دا سړک راته دي موږ تر زلنجو پورې، دوی فیصله کړې چې دا ځي هرات ته، له هرات ته ځي ترکمنستان ته. یعنی هند غواړي چې ځان د اورګاډي په واسطه له چابهاره اورګاډي او موټر دواړو سره له مرکزي آسیا سره وصل کړي، بدون له دې چې پاکستان نه تیزي، بدون له دې راځي د ایران چابهار ته، له هغه ځایه په اورګاډي کې یا په هغه کې راځي د موږ له څنګه تېرېږي هرات ته، راځي د هرات نه تېرېږي ځي هغه ته ترکمنستان ته، وصلېږي له هغه سره له مرکزي آسیا سره. هغه ته ډېر اهمیت لري، هم د بازار د فروش لحاظه، هم د مواد خامو د انرژي د منبع لحاظه. د موږ په زغرن قسمت کې هم وصلېږي دلته، چې دا له دې چې هغه سړک دا 800 کیلومتره له چابهار نه تر زرنجه ده، له دې چې بیا 200 کیلومتره نور چې موږ دا اورګاډی ډېر ساده کولی شو، دا له حلقوي سړک د افغانستان سره وصلولی شو چې موږ ټول ځایو ته بیا رسولی شو له هغه ځایه، او له هغه ځایه له هراته هم بیا موږ سره وصلېږي خطر سي. نو هند په هر صورت کې چې آسیا مرکزي ته ځي، بیا په موږ ورتېر سي، که په هرات تېرېږي، که دغسې ورتېرېږي، که بل ورتېرېږي، موږ یو حلقه د وصل یاسو دغه له مرکزي آسیا سره، او له مرکزي آسیا نه بعد بیا دی کولی شي چې له موږ لارې چین سره وصل شي، روسیې سره وصل شي، نور وصل شي. یعنی پاکستان حاشیې ته پرېږدي هغه شی چې دی غواړي، تر اوسه پورې خدای مجبور ده پاکستان راسي، په ما راسي، بیا ورتېر سي. دغه ته باید ډېر توجه وشي،
واقعاً خو تل ویل شوی چې چابهار ښایي د کراچۍ د بندر او یا هم د واګې د بندر بدیله لار نشي ونشي ګرځېدلی، ولې ظرفیت یې ډېر کم ده. خبر په همدې کې ده، دلته باید سرمایه ګذاري وشي. ظرفیت امکانات لري، فقط هلته عمق کم ده، چې دا ډېر لوی کشتیګانې نشي کولی چې راسي ودرېږي. اوس کشتیګان کار ورته کېدای شي د لویو کشتیګانو، بالکل همدغه په جنجال پندې ده چې دلته باید سرمایه ګذاري وشي، دلته کار وشي، چې لویې کشتیګانې وشي کولی چې دلته ودرېږي، راسي دې ساحل ته. او اوس هم کشتیګان راځي درېږي، مګر هغه کشتیګانې دي چې ډېر هغه نه لري، ظرفیت ډېر لوی نه لري، دلته چاته نه لري. که دلته سرمایه ګذاري وشي چې هغه ته توجه ستاسو، دا سیاسي رقابتونه بیا څومره تاثیر لري د دغو ډول پروژو په تطبیق کې؟ استاد وګورئ، که رښتیا هم د چابهار بندر فعالېږي، نو یوه لویه برخه سوداګري یا تجارت د پاکستان له لاسه وسي. بالکل د پاکستان یعنی د هند یا د افغانستان اتکا پر پاکستان باندې راکمیږي. نو دلته دغه رقابتونه څومره د دغه ډول پروژو د پلي کېدو او یا د تطبیق خنډ ګرځېدلی دي؟ موږ که دغه دوه لارې فعالې کړو، یو د لاجورد لار چې موږ لنډ اروپا ته رسوي، داسې پاس په هغه باندې تاسې څو څو وارې خبرې کړې دي، پی پی ایږي په ټول لارو باندې، او یو دغه د چابهار لار موږ له پاکستانه خبرې په نیازه کې دغه نورو مملکتو سره، دې خواته چین ته، آسیا مرکزی ته، موږ مستقیم لارې لرو، مشکل نه لرو هېڅ. دغه شمال لار، د لاجورد لار، موږ مدیترانې سره وصلوي. تا چې ځي له دې جا خو تاسو ته معلوم ده، ترکمنستان ده، یا د اذربایجان په لار، یا د ګرجستان په لار، تورې بهیرې ته ورځو، چې تورې بهیرې په مځکه هم ورتلی شو، ځو ترکیې ته. ترکیه استانبول ښار هغه د مرمرې په هغه ده، په بهیرې پروت ده، او د مرمرې بهیره مدیترانې ته لار نیسي. څه چې طریقه چې ورسېږم دغه سړکونه ځي، معنا یې دا ده چې ټول مدیترانه خو به ټول اروپا سره باید لار لري. ورس زه بې نیازه کېږم له هغه یو اړیکه لرو. ډاکټر صاحب، بښنه غواړم، دا خبره تاسو مه هېروئ. دا به پوښتنه به هم زه مطرح کړم چې دغه لږه اتکا چې افغانستان په منځنۍ آسیا باندې لري، که نه نو تر اوسه پورې د فشارونو مسله له دغو هېوادونو څخه پر افغانستان باندې نشته. که اتکا ډېره شي، آیا خدای نخواسته د پاکستان عمل به همدغه هېوادونه ونه کړي له افغانستان سره؟ زه خو تاسو ته چې عرض کوم داده چې موږ څو لارې چې پیدا کړو، بیا یو چا ته نه احتیاجي وو. دا په دې معنا نه ده چې موږ به دایم بیا کراچۍ لاره کړو، یعنې بیخي به نفی کړو. هغه به یې، مګر موږ به له اقتصادي نظره باید هم باید توجه وشي چې کومه لار ارزانه تمامېږي. کومه لار موږ تازه تمامېږي؟ موږ پاکستان ته اجازه ورنکړو چې له هغه نه د موږ په ضد او د فشار د عالي استفاده وکړو. که داسې ووایي ډاکټر صاحب، که موږ د جنوبي افغانستان لپاره، ولایتونو لپاره، که سوداګري او یا هم راکړه ورکړه او یا هم هغه ضروریات د پاکستان له لارې پوره کړی شو، او یا هم د غرب ځینې مسایل همدغه ډول د چابهار له بندر څخه شمالي ولایتونو هم له دې خوا څخه، نو دغه ډول سوداګري ښایي د افغانستان په ګټه اوسي چې ارزانه تمامه شي. ما خو تاسو ته عرض وکړ چې هغه تاسو په خپله خبره کوم ویلې، هغه رقابتونه چې منځ ته راسي، بله، بیا دغه هر مملکت دغه کوشش کوي د دې لپاره چې اقتصادي ګټې لاسته راوړي، باید موږ ته امتیازات راکړي چې موږ له هغه نه استفاده وکړو. کنه موږ بدیل لار بیا موږ بدیل لار ورته لرو. فرهاد ورور موږ سره پلیکه کې در اړیکه واورو. مهرباني ګرانه، ستړي مشئ. بله، سلام عرض می کنم به شما و بینندگان تلویزیون شما. علیکم السلام. من تاجی کور از لوگر صحبت می کنم. بفرمایید دوست عزیز. خب من می خواستم بگم برادر محترم، متاسفانه ما با توجه به اینکه از لحاظ موقعیت استراتژیک اقتصادی و سیاسی بهترین موقعیت افغانستان داره و مساوی قلب آسیا تا جای مطرح دامان که علامه اقبال بزرگ میگه آسیا پیکر آب گل از ملت افغان در آن پیکر درست از گشاد او گشاد آسیا از فساد او فساد آسیا. مگه متاسفانه ما نتانستیم مدیریت درست داشته باشیم، یک سیاست گذاری واقعا درست داشته باشیم که این قلب تپنده و مهم واقعا مطرح بسازیم. امروزه ما در این سده 21 در این قرن 21 واقعا به کشوری در یک حالت سیاسی و اقتصادی ما خود گرفتار ساختیم که واقعا انسان در قرن 18 سیاستمداران بزرگ افراد برجسته و خبره و جهانشناس و کارشناس در قرن 18 در چنین وضعیت واقعا به خود اختیار نمیکنه. الان در این وضعیتی که جهان به یک دهکده تبدیل شده، ارزش های مانند ارزش های ترانزیتی، ترانسپورتی، این چنین چیزها، ما به مسابه این که همه چیز ما به خود خود جمع کردیم، نتونستیم در یک بلوغ در سطح بزرگ اقتصادی و امنیتی و نظامی به عیسی یک قرص برجسته و مهم و ارزش خود باز بزنیم.
مگم دیگه چرا شما ببین اصلا از لحاظ واقعیت ناکت خوبی نداشتن، نه از لحاظ اقتصادی نه از لحاظ سیاسی، مگم در تفاوت بکای بزرگ مطرح و اثر اهمیت اقتصادی و نظامی اونا خود باز در از او تبلوکای اقتصادی و نظامی اونا استفاده کردن در راستای تحصیلیت و خلیج دختن خود متاسفان از افغانستان مدیریت نه بودنی توافق ما کم صورت نگرسته که وقتی از این وقت استراتیجیک افغانستان پیش استفاده بکنیم. من نظر من هر کاری که وقتی در راستای تقویت اقتصادی افغانستان صورت میگیره میتونه در راستای امنیتی و اذیت سیاسی و اندش اهمیت سیاسی افغانستان میتونه مثل به مامت بوقت شد. تشکر دوست عزیز. واقعا همچه ده افغانستان خوندی امنیت و د سیمې په ځانګړې توګه د آسیا هیوادونو د امنیت د خوندیتوب سبب وي او نه امنی به د دغو هیوادونو نه امنی اوسي. ډاکټر صاحب په دې اړه هم ستاسو نظر غواړم، هغه خوښه ستاسو چې اوسې ځواب کوئ که وروسته یې ځوابوئ چې د حل لارې لپاره څه رښتیا هم دغه هیوادونه څه باید وکړي چې تر څو هغه ستونزه چې افغانستان ورسره ګیر ده یو شمیر هیوادونه اوس عملاً په ناامنۍ سره مخ دي، پرون که دا اور افغانستان کې بل ونن دي دوی تر لمنو پورې هم رسیدلی ده، نو که دغه هیوادونه وغواړي چې یو ډول له دغه ناامنیو ناخوالو ستونزو څخه ځان وساتي نو مجبور دي چې د افغانستان سره مرسته وکړي تر څو افغانستان امن شي او دوی هم خوندي پاتې شي. ستاسو اختیار چې د خپرونې په پای کې دا جواب راکوئ که اوس راځم اصلي پوښتنې ته چې د دغو ډول پروژو په تطبیق سره وګورئ. ما مخکې د رقابتونو مسله هم یاده کړه، تاسو د شانګهای سازمان مسله یاده کړه، هلته هم هغه ډول هیوادونه پکې حضور لري یا شته چې یو ډول سیاسي رقابتونه لري، په خپل منځ کې ډېرې بدې ستونزې لري. ډېرې د هند و د پاکستان مسله ښکاره ده، او یا هم د پاکستان ستونزه له افغانستان سره چې تللي پر هغه ډیورنډ کرښې او یا هم د ستراتیژیک عمق په لټه کې ستونزې راپیدا کړي دي. د دغو ډول دښمنیو او رقابتونو ختمېده آیا کیدلی شي موږ په اقتصادي تړښتونو باندې رامنځته کړو؟ بالکل، زه په دې عقیدې یم شخصا چې د هند او پاکستان د دواړو منل یو ځای دغه سازمان ته د شانګهای یو لوی حکمت یې د همدې لپاره و چې د دوی ستونزې حل کړي. د دوی دواړو منځ کې که ستونزې حل نه کړي تا خپل منطقې ته ستونزې پیدا کړي. یعنی وګورئ چین له دې نه ویرېږي چې د دوی رقابتونه به د دو سبب شي چې ګویا چین به هم بیا له یو لویو ستونزې سره مخ شي. کاملا مقصه ده د موږ واورو باید پروسه کړه افغانستان دی که دا منل سوی و موږ سره وعدې سوې وې چې په 15 کال کې افغانستان دوی مني، مګر دوی پاکستان ته ترجیح ورکړه دې لپاره چې دوی هند مانه وی غوښتل چې دغه دوه مملکته چې په خپل منځ کې نزاکتونه لري، تاسو څه خبر، اختلافونه لري، سرحدي اختلافونه لري، تقریبا دښمني لري. دغه سازمان ته دواړه ورګه کړي، وخت چې دوی د یو سازمان غړي شي د دوی ډېر منافع د منطقوي له لحاظه شریکېږي سره، چې شریک شي دا تاثیر کوي په هغه باندې، په روابطو باندې. او افغانستان فکر ګرځي موږ هم له پاکستان سره ډېر نزاکتونه لرو په دې موارد کې. دغه د منطقي پرابلمونه په دغه منطقه کې فقط د موږ درې مملکتو منځ کې دي، پاکستان له موږ سره، پاکستان له هند سره. دغه نزاکتو هند هم ابوبکر ایران هم نه باید له یاده وباسو. خو د ټاپي پروشه کې په ایران له یاده نه باسو، ایران هم آینده کاندید د سراسي دی غته شامل شي. د ټاپي په پروژه کې داسې ویل کېږي چې ښایي د دغو پروژې د تمویل لپاره څکه ستر ګواښ ایران اوسي، ځکه چې هلته هم خپله د ګازو د مسله لري. په هغه وخت کې چې دغه ګاز غوښته چې هند ځانته هغه کړي، منبع ځانته پیدا کړي، انتقال یې کړي، دغه دوه پروژې مطرح وې. د ټاپي پروژه مطرح وه چې دوی کې د موږ ګټه وه، او د ترکمنستان او د ایران یو پروژه ده په نوم د صلح چې هغه د ایران ګاز د بلوچستان لارې انتقالوي هند ته. بیا په هغه وخت کې ایران د تحریمو لاندې و، د امریکا له خوا نه هغه په هند فشار راوړ چې ایران سره دا معامله ونه کړي. هند له هغه نه صرف نظر خو په سره له دې چې په هند کې یو مقدار کار سوی و، هغې لارې ته په ایران کې ډېر کار سوی و، خو البته له قیمت هم تمامېده، ولې هند هغه ته ترجیح ورکوله د امنیتي لحاظه د افغانستان په لاره باندې. اوس پوښتنه دلته راولاړېږي که روابط سیاسي ملحوظات او سیاسي ستونزې حل نه شي، خصوصا د هند او د پاکستان ترمنځ، آیا تاسو فکر نه کوئ چې د ټاپي پروژه کې به ستونزې راپیدا شي؟ ډېر امکان لري،
فلی اوس خودی قرارداد کرده دی پیسی ور کرده یا که پیزه پیزه فیصد هسته مگه سام در دو پره که پیزه تیا فیصد ور کرده ترکمنستان و پینزل سره فیصد پیزه پیزه فیصد پاکستان و افغانستان هند ور کرده. په هر صورت در غف فیصله سره قرارداد سره در کاری باید چونسی که حتی دیر جدی ممانی خلق سی به هند مجبور ده دیخ پل زرطور در غفیل پاره بلی خواهد مراجعه او ایران ده اوز که ایران هم شامل سیده ده چه زو امیدواریم چکا شامل سی بود تا چکا در افغانستان وارده آقا دیر وقتی کسی کاندی در غف هم دیده سی فهم دیگه پوشت هم سی ما تا دیر چسبه ده دیر ملکتون دیر جایه و نخبل در خواستان آور کرده مثلا مصر اوز واری سی شانخای که شامل سی که چه دی منطقی هیچ نده اوکراین کچ اوکران وغان قابل اعتماد غنا هر خاطر منډي وي چې هر ځای کې شامل شي اروپا کې ډېر منډي وي څوک نه مانی نو خو دې دغه هم علاقه باندې خو درې شامل شي یعنی موږ خپل ګټې دې ته له نورو لارو نه ویني نو دا چې آینده پروژې چې دلته پیاده کیږي او هغه پروژې ته شرکتونه په کار دي چې د کار په کې وکړي د تطبیق کې هغه غواړي صاحب واخلي چې هغه ډېرې لویې پروژې دي دوی پرې خبر دي هغه لوی بانک چې جوړېږي چې در خصوص افغانستان هم پر ایک و سه هم اقلی یا بانک در پرند سرمایه گذاری در آسیایی زیربنا لپارم نه نوم ده بانک زیربنا آسیایی یعنی در دمانگ در زیربنا آنگان لپارم در بانک کار که اگر پا اول که دونو فکر نکیده دیر ملکتون و علاقه نیوری ده دیر لبی رو جاته اندی لاتین امریکا را برازیل خواهی که دیر سرمایه پر ایک در دست داره که دی سیکا دی جوڑک مسئله چه دیر لوی حیوادون او دی لر پرتو سیم حیوادون هم پکی گدون لگی دا گدون دی دیر پاره که ایده تاگر چه دی پروژو که دی سام نداری مگر دی غالی دی پروژو پا تدبیق که دوی سام وقتی چه اگر گتی دی یعنی کار پیدا که خپل شرکتون رو تا ساختمانی شرکتون رو تا او سام پکی آخیسته پام در بانکی در طول منگ تا در آواده در که ایسی پا آینده که در تا لوی پروژه تدبیقی ما داره دی مهین دی وزارت خارجی دی کاره که سویلی سیغه خارجی دی دو خود دی نورو تا چه دقیقه دی ابریخوم لار چلتا تیری گیر نتا ما اقتصادی موضوع ده دا امنیتی موضوع ده دوگه ملکت که که داره تیوریز نه بایزه لان نسی دقیقه دور ملکتون نه تر حد اقتصادی لحاظا کی دنیا امنیتی لحاظا طول خطر سر مواجی دی دی منگر ای جمهور بارها ویلی دی چه منگر دلتا دی نورو توریستان سر جنگی گو روسی توریستان دلتا دی چینایی دلتا دی، ازبک دلتا دی، عرب دلتا دی، تاجیک تجارستان دلتا دی، طول دلتا دی منگر طول تا سر دیو فرمایندگی جنگی گو بله، اما مهم مسئله هم داغه ده چه ولی داغه ډول سیاست پا جگره که مونده نورو ده قربانه ای لپارس که و جنگی گو ولی پا اقتصادی برخه که مونده نورو لپارس که گتی تر لاسه نکن خبر پرم دیکی ده چه منگر باید دو دیتا وادار کن سی دی نه تنها دیگه تروریزم پا زپولو که منگ سر کمک کی بلکه دی اقتصادی لحاظه دی امنیتی لحاظه تا باید کوشش رو که اگر سیده خود دوی هم دی سیاسی هم دی امنیتی هم دی اقتصادی لحاظه پا کرده ده خوی دی تلقه من دیر لدی خود دلتا خو بازی دیر لوی مملکتون و نور لکه امریکا و دو نور دوی تا نپریدی سپا دی منطقه که مداخله وکی نخبلا را که تو بسوق پریدی نو بیا روستای خبر خیده که دلیشه چیز مونگ دغستر پروژه خیلی زمون للاس خلای نخسته و وزی زکر چی دی امریکی او دی دغو هیوادونو دریز بیایو نده د امریکا و دیده ایدادو دریزی او نده مگر امریکا همیشه نیزی که ولی چه خپل مسائل پا طول تحمیل کی دا خو کوایی سر و بقدار پور تحمیل کی مگر همیشه خو نیزی که ولی ما خو همیشه ویلی دید تیر بس که بیم دو تر تا سر هم پا دی مورد که ویلی چه امریکا باید خپل سیاست تا تغییر کی پا دی منده کی امکان نلری چه دای غاری تا دایم پاتی سی و دی بگر دوستان ننایی و دی مگر منافع و پوزید حرکت کی دی تو باید تغییر ورکی که تکیل ورنه کی در خبر جریان در غصی در صدا روانی دکتر صاحب دغه طول و ستر و پروژو چی گتی افغانستان سیمی تا دیر خورار زیادی دی خوصن افغانستان چی او دغه سی بد حالت سر مخ ده اقتصادی بد حالت سر مخ ده دی دو طول و پروژو اغا اصلی منشه امنیت ده که امنیت و سینو دغه پروژو په تطبیق کې یا د پلیکې دو او یا هم د افغانستان له لوري ګټو اخیستلو کې به هیڅ ستونزه نه وي اوس افغانستان دوه ډېرې لویې مهمې مسلې دي افغانستان د خپلو ګټو لپاره څخه باید د سیمې هیوادونه دې ته قانع کړي چې د افغانستان په پروان حالت کې باید له افغانستان سره مرسته وکړي لکه څنګه چې تاسو مخکې ورته اشاره وکړه چې افغانستان د دغو هیوادونو لپاره څخه قرباني ورکوي دوی دې هم د خپلو هیوادونو لپاره څخه په دغو قربانۍ کې ورګډ شي او هڅه دې وکړي چې د افغانستان امنیت خوندیش
دا به افغانستان د ګټو د ترلاسه کولو لپاره څخه هڅه وشي. د سیمې پر هیوادونو باندې د سیمې هیوادونو هم دلته مسؤلیت لري تر څو عین دغه هڅه چې افغانستان کې وي پر دوی باندې دوی دې باید په نړۍ باندې وکړي تر څو نړۍ د دې ته قانع کړي چې زموږ ګټې پر افغانستان کې اقتصادي خوځښتونو له لارې کیدای شي تامین شي او دا ګټو نه یوازې منځنۍ هڅه وبخښي آسیا د هیوادونو ته محسوسي وسي بلکې نړۍ ته به هم محسوسي وسي. اوس نو هم افغانستان هم آسیا ته څه پکار دي چې نړۍ دې ته متعقده کړي. تاست ارزو کوم چې دغه منطقه دې ته به متعقده ده، دې ته غواړي او دا کار کوي. که تاسې که څو وخته مخکې د یو میاشت له نه کېږي یو لویه جلسه وه امنیتي په مسکو کې، څوارلس مملکتونو دفاع وزیران نشته کړې وه، هلته پوتین خبرې وکړې. ما ته ډېره دلچسپه وه صحبت د کریم اسلام کریموف رئیس جمهور د ازبکستان. ده له روسیې نه خواهش وکړه، له روسیې نه، د روسیې سره مناسبات هغونه ښه نه دي، د امریکا ته نږدې ده نسبت هغه ته. په دغه منطقه کې تاجکستان ډېر نږدې د روسیې ته، قرغستان نږدې ده، ترکمنستان هم ځان بېطرفه نیولی ده، ازبکستان هم حتی په شانخای کې له پښه بېرته کوي ازبکستان. ولې دلته یې پیشنهاد وکړ چې روسیه باید په مذاکرات د صلح د افغانستان کې اشتراک وکړي، خپل رول ولوبوي. او خپل رول باید ولوبوي، خواهش وکړي د بدل شو کړي. له هغې نه دلچسپه دا وه چې پوتین رسمي پیشنهاد ورکړ چې یو بین المللي ائتلاف باید د تروریزم د ځپلو لپاره په افغانستان کې د ملل متحد د نظارت لاندې جوړ شي. بین المللي ائتلاف دا د دوی هغه علاقه مندي ښیي. دا ائتلاف معنا یې څه شی ده؟ معنا یې دا ده چې روسیه به هم پکې شامل وي، چین به هم پکې شامل وي، دغه د موږ همسایګان چې د موږ د بې امنیتي لحاظه خطر سره مواجه دي هغوی به هم پکې شامل وي. دا پس دې نه چې په سوریه کې نتیجه ورکړه مداخله د روسیې، اول ته بیخي صحنې ته تغییر ورکړه، دوی په جرأت سره دا مطرح کړه چې په افغانستان مانا یې دا وه چې په افغانستان کې سمه مبارزه تروریزم سره نه کېږي، ځکه چې په سوریه کې نه کېده تر څو چې روسیه ورغلې وه. چې دلته هم که د دغه مملکتو په خط تروریزم دغه ته راشي، زاپولو ته راشي، دوی به اراده لري دغه کار ته، اخلاص یې د خپلو ګټو لپاره دا کار کوي. امریکا په دې کې دغه ګټې نه لري چې دلته تروریزم نه وي. بله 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 مهمه مسئله. نو بیا دلته یو ستر رقابت رامنځته شو، ګټې د چا په حضور کې، ګټې د چا په نه حضور کې. دا نو بیا دلته د افغانستان آیا تاسو فکر نه کوئ چې د یوې نیابتي جګړې یو ستر لوی ډګر به شي؟ بیا موږ به دې ته پرېنږدو، موږ دلته بد هغه ځای کې چې د موږ ګټې دي هغه خوا ونیسو، نو هغه ځای کې چې د پاکستان ګټې دي. موږ ته ډېر دلچسپه ده اوس، موږ امریکا خپل دوست ګڼو، زه بیا هم ډېر تکراروم، خپل هم پیمانې ګڼو، موږ امنیتي پیمانو سره امضا لرو، موږ دلته پیغاګانې ورکړې دي. ولې دوی ټول حرکات یې دا دي چې پاکستان سره دي، چې پاکستان د موږ د ټولو بدبختګانو د منشا په اس پېژندل کېږي. دلته سلا موږ ته نه راښیي، هغه سلا چېرته استعمال کړي ځي پاکستان ته ورکړي. دا توهین ده موږ ته. موږ ته یو څو زړې تاریخ تاسې په یاد دي، د ایټالیې واخیستې رای وړي کته کړي چې بېرته پرواز ونه کړه. او یا هم د پخواني ولسمشر خبرې زه اوس کوی جېټ غواړم دا راته بمبیرک راکړي، دغه بمبیرک راته د باندې د باندې یو ده څه چې وه بل د موږ ماته قصه کړې وای او صاحب ما څه وای، ما ژړلې دوی ته عظیم جسه ټانکونه ویل، هغه ډېر لوی ټانکونه وای، دا یې په لایزر باندې له منځه نیمولې لایزر چې فقط کار وړي په کوار بدل شي، بیا به دا نور ورځ د موږ له قومندان صاحبانو دولت پاکستان کوار خرڅو، هغه خو یې له منځه یوړو، هغه حساب به بل وخت دی. ولې دا چې اوس په دغه حالت کې دغه کار د افغانستان خلک ټورو سپې پوسې ویني، تاسو دا ویني په کوڅه کې، په بازار کې، په میټینګونو کې، په پارلمان کې، په رسانو کې، ټول همدغه چیغې وهي چې د موږ دغه ټول بختي د امریکا چې د امریکا ستراتیژیک ملګرتیا زموږ په ګټه نه بولي. امریکا دلته میلیاردونه مصرف کړي دي، باید ټول د طرفدارو، باید ټول روس امریکا د موږ نجات دهنده ده. خو دلته هم پښتانه د میلیاردونه ډالر بیرته میلیاردونه ډالر وړي دي، نه دي خبره پام دی کړه چې ډالر بیرته وړي مملکت نور هم بدبخت دي. دغه سیاست کدی غواړي وکړ پاتې چې بیا موږ خواهشم ده دې سیاست ته به تغییر وکړي، موږ نو دې پاکستان سره دښمن سره نه دي کیږي، ولی د موږ د دوست شي، موږ ګټې دي دغه قرباني. ډیره زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب چې وخت مونږ ترکه په دې چې لکتیا هم افغانستان د دغو سترو اقتصادي پروژو د
پلی کېدو په برخه کې دغه هیوادونه سره ونغړي او د اوسنۍ ستونزې د حل لپاره څکه یو ښه فشار اوسي. همداسې کېږي، موږ باید خپل جهت معلوم کړو په دې مسایلو. درنو لیدونکو، له تاسو هم یوه دنیا مننه کوم. تر بیا مو الله مل شه.